نوزد
جوڑ سو ایدی دائے پائل دی دا خبری بدر تا دا دی کمیتی پا مشاری ناس خلق ناس تخل گوٹ سوک کبی خوز صرف ناسو تا دوم روائے ما چی دا کار دیوی اوری دی کار مگنی دا دیوی افتے کار مگنی دا دا خپل ټول عمر فرض وګڼئ دا خوځښت دا حرکت چې نن په موږ کې پیدا شوی دی دا باید پر پیښو باندې منحصر نه وي چې یوه پیښه وسي چې یو قتل وسي موږ راپورته شو او آواز اوچت کړو بلکې زموږ دا آواز باید قانمن وي دا چې په دې وطن کې په لر او بر کې چیرې هم دا قتل عام روان دی د دې خلاف باید موږ منظم اوسو موږ د یو تحریک په توګه اوسو او موږ خپل سری په دې کارونو کې ونه کړو اجتماعي فیصله چې په کومه حواله هم راځي تاریخی خپل انپوٹ باید چې ورکړو خدا سی حرکت باید ونکړو چې هغه اجتماعي فیصله د دې هغه حرکت له وجې څخه زیانمن شي په نور تفصیل سره به زموږ دغه د سیاسي مشرتابه په نمایندګي څوک خبره کوي زه ستاسو دغه جذبه دغه حرکت د دې دشمن پر مخ باندې د دې قاتل پر مخ باندې یو ډېر زورور چپلاخ ګڼم دې ریاست مې سکلا دې ته دا پته ولګېده چې دا خلک مړه نه دي دا خلک ویده نه دي دا ډېر ویښ خلک دي دا ډېر زیات روشن ضمیره خلک دي بالخصوص د دې سیمې ځوانان تخپلی خاوری او تخپلی بینی تپوس او کلیپ کولای سی دا دا دی دشمن پستر گوکی ستر گیا چولای سی او دا دشمن گریوان تا دلاس اچولو سنائیت لری دا خبرا دا زمج دا سلور پین زورلو دا شهادت خبرا دل دی باندی اتجاج دا دا دنیا گھٹ گھٹ نرورت خورا سیدو مجبا یو دا سلای عمل سرا مخ بوڑان دیزو چی ار ورس مو و دشمن پداش کارکو چی مرز انتیایی دا پر مستق بطر پروانیو مرز دیو پراخ کی تیاد دیو پراخ کامی تیرک دیو پراخ کامی نوزت بطر پروانیو مرز دیو پاتسون پا پلم حاد کیو مرز نور پا خاموش سرا پا مسلیت سرا پا مفایمت سرا دل دزوز سرا اولو تا تیار دا پنجابیان باید واوری چې دوی پر پښتون وطن باندې د یو منظم یرغل په توګه راغلي دي موږ دا خاوره د پښتون قام ملکیت ګڼو پر دې خاوره باندې د پښتون اختیار زموږ مرام دی چې تر څو پورې موږ دا مرام حاصل کړی نه وي دا مبارزه به روانه وي دا کوم زیاتره خلک زما زور سره مخامخ کږم هغه داسې ګڼي چې دا یو عادثاتي حرکت دی چې دا یو اتفاقي حرکت دی چې دا یو تصادفي حرکت دی داسې نه ده دا یو اوسمهال تیرک دی دا اوسمهاله مرامونه لري خلاصه سره که ووایو د دې اوږدمهاله نوزد مرام د دې خلکو او د دې خاورې خپلواکي ده تر څو پورې چې موږ دا خپلواکي اخیستې نه وي موږ په ارامه باندې بالکل نه کښېنو ملګرو دوی داسې وګڼل دې ریاست دا فیصله کړې ده دا یې پتیلې ده چې
چې کوم خاوره د پوسټ د سلوت لاندې راغلې ده هغه خو راغلې ده او دا کوم چې پاتې ده دا به د خپل سلوت لاندې راولي موږ دا پیغام نن ورسول غواړو چې دا خاوره چې تر څو پورې یو پښتون ژوندی وي دلته به موږ یو خړ پوسټ اسکر نه ومنو د دې خاورې دعوېداران د دې خاورې مالکان د دې خاورې مبارزان د دې خاورې غښتلي او پیاوړي سیاسي کارکنان دا توان لري دا صلاحیت لري چې پر دې خاوره باندې د پښتنو حاکمیت او واکمني لیکي لیکلي زه نوره خبره نه اوږدوم زه دې سپین ږیرو ته دا مایک سپارل غواړم او له دې امید سره یې سپارم چې دوی به دغه غږ دغه آواز د خپل زړه آواز ګڼي دوی به د چا د مسلحت پر ځای د یو چا د پریشر یا د خوشنودی پر ځای د دې خپل قام رضامندی د دې خپل قام منشا او د خپل قام ارمانونو ته به ترجیح ورکوي زه په پوره باور سره وایم دلته د باچا خان د تیری استازی ناست دی دلته د خان شهید عبدالصمد خان اڅکزي د تیری استازی ناست دی دلته د شهید ذوالفقار علي بټو د تیری استازی ناست دی او دلته د نورو ګوندونو استازی ناستی دوی با دغه وینه دا راپارېدلې وینه زه د وطن د شهیدانو وینه یو ارمان شانی پر یاد کوم دوی با دغه توده وینه د خپلو هغه زرګونو شهیدانو د وینې تسلسل ګڼي کوم چې په دې لارو کوڅو کې دې پاکستاني ریاست باولې ده زه په پوره یقین سره وایم دا په کوڅه کوڅه کې چې د دې ملک په کوڅه کوڅه کې د دې سیاسي ګوندونو کارکنان په سپین ورځ ټارچر کېدل په سپین ورځ یې کوډې خوړلې د دوی به هغه کارکنان نه وي دوی به دا ټول چې د ترمړو سره ناست دي د دوی د مزاحمت یو ډېره پراخه هیستري ده دلته د مزاحمت سیاست کلو کوڅو ته دغه ګوندونو راوړی دی دغه خلکو راوړی دی دا موږ چې څه زده کړي دي دا موږ چې څه وایو په دې دې هم پراخه ونډه ده دغه مشرانو ده نن دوی و تاسو ته مخامخ کوي دوی و تاسو ته خپل لایا عمل وړاندې کوي او موږ د دوی چې کوم نظریه ده د دوی چې کوم فکر دی د دوی چې کوم زمیر دی دا موږ خپل زمیر خپل ایمان او خپل نظریه کړو دا د باور تیرې کونه په باور او اعتماد سره مخ په وړاندې دي موږ پر دې خلکو باندې اعتماد کوو او دا توقو هم ځینې لرو چې دوی به د دا پاتونوالو د دې پرلتوالو اعتماد بال ساتي دوی به د دې پرلتوالو پاتونوالو د ارمانونو مطابق خپل لا عمل و مشته وړاندې کوي موږ منو چې د دې وطن اصلي سټیک هولډر هم دوی دي خو دوی به دا هم مني چې دا موږ هم د دوی کارکنان یو موږ هم د دوی کشران یو موږ هم د دوی بچان یو نو دوی به صرف د دغه سټیک چې کوم هغه غرور وي هغه وي صرف تر هغه پورې به ځان محدود نه ساتي بلکې موږ دغه ارمان دغه د شهیدانو د میندو خوندو د اوښکو تپوس به کوي دوی به د دغه یتیمانو د مستقبل فیصله کوي نن د فیصلې وخت دی نن د رښتیا ویلو وخت دی نن داسې وخت دی اوس هغه هغه نه ده چې په آرام آرام په تسلي سره په دا کارونه کوو
زدام منم چه پتا دیو تلوارو تا زیر بندیم کارو نرکی جی خدا ار ضرور نرم چه دا انتیائی انگامی آلات دی دا انتیائی اتجاجی آلات دی پدا کی با دا انگامی او دا اتجاج سپے دوامدار ساتو مجھ اولی دل غوارو چه دوی لمر سرخ پل اغا پلیر شرکی چه دوی دا سن جولی دا چه دا دغا سیری چون چه دوی پا دغا وطن کی گرزی دلی خلق دی دوی پا دا دیر کام پوٹیشن معلوم دی دوی پا دیر پسو کش پاو اور از گرزی دوی تا بدا پتوی دل تیجیر اس پی نکڑی دی دوی تا بدا پتوی چه دا تیری پس توگا قانمن او دوامدار ساتل کے دلائی سی مرز جمہوری خلقیو مرز ترک پسند خلقیو مرز دے اجتماعی فیصلے قدر کو مرز دا غسی عمل کول غوارو چپا اغکی دے کام صلاحیتنا چپا اغک لکبلا دے کام صلاحیتنا یوی مرکزی نکتے تسر را ٹول سی دا خوار وارکت خوری وری کبیلے دا خوار وارکت باید یو مرکز ترا ٹول سی پشتون کام پدے وجوان سو پدے وجوان دی خوار کرن سو پدے وجوان دی لخپل پشو واچول سو چو دوی خپل یو مرکز بایل لیلی دا بیا دا یو مرکزیت وقت ای دا بیا پر یو تغر درا ٹولی دل وقت ای زدی منوری نتا دی خپل استادان نتا میکس پارل غارما او نازری قولی دل غارو چو دوی زمون دفارا نن پدی پراک کتیا جوڑ گلو دا دی طولو گندرو او دا طولو سٹیک ہولڈر پرا طولو لو باندی دوی زمون دفارا کم لایا عمل سنجولی ری چو ار لایا عمل دوی زمون دفارا سنجولی ری دویتا درست کاری دویتا دیر پاش کاری دویتا پا آغی کی دیر کام پکاش کاری مجھ پر اگل آر باندی جو عمل کر کیا تھا اور سر تیاریو تو آر خبرہ چھ دوی کبھی اگا بائد چھ تکن آت وڑوی اگا بائد یو دلیل ولری اگا بائد چھ و ذہن تپریوزی کشپا اخلاقیاتو او جذباتو باندی چا کامی آداف ندی سر کری کشپا غصا او اشتعال باندی کشپا دے ویل باندی چھ زبستا کوم اچ ارس کے جا غدی وزی دا سیاستو مبارزن را مشتا باید یو واضح لائن پلاس را کول سی مرز او دی مرز او دی ماتا نام تک نشکاری کی مرز او دی نتا پکی تول مرز یو ما دیو میں نتا پارا دا دیرو زیاد زون دی سیاست دی دا ارچا چپلیو پیٹرن بھی تین تین گم او دا سٹیڈیم ما دیر اختلافات کری دا دیرو گندرو سرا خوزتاسو تب ایمان سر ویما چی ما دیو منت دا پارا دا خلق لزان بیل نجی گرنی او ما ار وقت پدا سیو جذبہ من دی ار باس کڑے دی وار نکتا میرا پورتا گیڑی دا چی دا بدی دی کام دا دی دی آسان دا دی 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 ری دا پر مختک باعث گرزی لام دغا جذبے سرا لام دغا اعتقاد سرا زا اجید ایتلا صاحب بلن اور کو چدی یو مصطفی خپل اغا سچ دوی سن جولی دی اغا لمر سرا شریک دی دی عوامی نشنل گل زلی صدر اجی ہدایت اللہ کاکر دا طول پاچانو دا ایکشن کمیٹی پنامائن دے جبان دی گو تا سکتا بارا پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پدے احتجاج وقت کناس تم مختلف سیاسی پارٹیاں ہو زلمیان جوانان ہو تم مختلف تنظیمان ہو ملگرو